من خلق سگو الا بچی پاسا پیج منی نه نه پاسا ما زای او گوٹو برا کن پدان بسادر را کاغی سار من بم پاتیش ادا خدای بنده در روجی ثواب دی دومره نگٹی لکر سار دمون در پری خودو چی سمر گناه دیو گٹی در پیش منی اوکا نبی علیہ السلام فرمائی پیش منی اوکا پدی که برکت دی اللہ دی مغفرت کئی او فرشتی دی مغفرت دعا گانی کئی دی آغا چا دی پار جسو پیش منی کئی او دا پیشمنی دا نور و امتونو زمونگ پا منز که بنیادی فرق دیرونو گواره دا غیب پیشمنی پا کنو زمونگ پا که پیشمنیشتا نو پیشمنی او رو جماعت او رو جماعت ام چه کوه نو پاندازه کوه دوم رو جماعت زمونگ دا خلقو که چی بیا منزلم نماز خوتن نشید تراووت ام نشید و خیط اموی پرسیده ری دا نو پچاخو پزور در که روڑای نا در مندلی چه خیط را پرسیده گزاره بده کڑی وکر ختم لنزی را جی نو نشو کوله کنه خوب راضی خیٹ ام پڑسے دری دی نو خیٹ خواست سے نہیں پڑسے گی خیٹا کی خوص بلا چے وروا چے پخپل اختیار او خوخ نال پڑسے گی اسی پڑسے گی خیٹا نو لک خوراکو کا معمولی غندے سنت و مطابق اے دری روجے دیر فلسفی بھی یو فلسفہ دار جستا سے حد با پیٹکش لک خوراک بخ یو لس میاش تیرے بزان پا خوراکونو لو بنخری کری دی دا یو میاش خوراک کم کا صحت پا دی برابر شد دا صحت تری وجود دا پارا دی یو بہتر فیدہ بلا غٹا فیدہ سرا تخلقوا بأخلاق الله زان كده الله خوي او صفات پیدا کولی دا الله دا خوی دی چې الله نه خوراک کوي ډوډۍ نه خوري اجت وطن نشته نو بس کی شربت اجت وطن نشته او نه خواهشات استعمال کی یغی تند رب العالمین ضرورت نشته نو تا د خپل وس مناسب دا الله غ صفات مونږ دار کې نشو پیدا کولی د خپل وس مطابق د پېشمنی تر ماقام ور پور پدان کې ادري صفاتونه پیدا کړ د خوراک نه پرهیز وکړ دا وبونه دی پرې دوک او دا خواهشاتونه دی پرې دو دا الله صفات دان کې پیدا کول نورونو دروځي ډېر به برکات دي تلاوت د قران شریف پکې ډېر زیات کوي حضور پاک مبارک عائشه صدیقه رضی الله عنها فرمایي چې جبرئیل علیه السلام په رمضان کې راته هر شپه نبی علیه السلام ته نو پیغمبر علیه السلام سره به دا ورکاو نو یو ځل به جبرئیل علیه السلام د قران شریف تلاوت کاو پیغمبر علیه السلام مبارک به تقوا کې خوده او بیا به نبی علیه السلام د تلاوت کوو جبرئیل علیه السلام ورته غوږ خود نو چې کوم حافظان او قاریان دي هغوی هم تلاوت پکې زیات کوي هغوی خو یې کوي ځکه د شپې په تراوو کې اوری تر ورځې یو ځل دور کوي او چې کوم عام مسلمانان رونه دي نو هغوی هم تلاوت کوي سار چې مونځ کوي خوب مه کوي هغوی پسې د قرآن شریف تلاوت کوي دارنګې مازدیګر څه کوي په غیبتونو جومات کې کینی چې مونځو کوي تر ماښام پورې تلاوت وکړئ پکې یا ماسپخین ختمونه پکې ډېر وکړئ یو ختم چې تا په رمضان کې وکړو نو پروردګار به دومره اجر درکړي لکه بغیر د رمضان نه چې او یا ختمونه کړي دي تراوو کې ختم کوي پخوا خو زمونږ په کلي کې یو حافظ و دوبار نه به خلکو حافظ راغوښته دلته به کم و اوس خو د رب العالمین فضل او کرم دی په هر کلي کې دومره حافظان دي چې زه خو یې نشم شمېرلی دا د خدای فضل او د خدای کرم دی نو دې ته مه ګوره دا خو زما د کلي حافظ دی خله کنه بعد خلکی دا محلی دا پسی من نکو دا بار پسی بکو دا بار اگه انسان دا انسان ندیسو دا شکر و بازه چی پا محلی که پروردگار ستا حافظ پیدا کرنه نو ختم پا کیو که خو گواری بعض خلکی او غلطی کئی پشپک و شبو که ختمو که بیاروسو تراوی نکئی ای ما او ختم کرده نه دا ختم خپل ثواب او اجر دی او دا تراوی خپل ثواب او اجر دی ختم زان لسونت تی و تراوی زان لسونت تی خو خدا دا چه سلی یو یو سپاره حافظ پا شده شپه وی پا تراوو که او پا دا یو کم دیر شو شپو که ختمو که پا اغا لگه گرانه اصانه دا گرانه نده بعضی خلق اسی دا غکی گی تی نو خیر ده که پا شپگو شپو که ختم که که پا لسو شپو که ختم که که پا پینزل لسو که او ختم دیو کنو دا غیر دا مطلب نو شید تراوو نا پی خلاص شوی نا دا ختم خپل ثوابو شو او دا تراوو دی خپل ثواب دی تراوی بیا کمی خرونو بلی او خبر در تو کم تراوی لک پا قلار کمی خود اتو گوره اوه هو وی پلان کی ملا پسی تراوی کم وی غیزر کئی علا کتا خدای خوشحاله او کتا دیزان خلاصه اغا جماعت تا ملا پسی خلق منده وی که تراوی زر کئی اس پا دیلک من سوچ که اتاسو تا میم لک سوچ پیو که تا چه دا خپل محلی جماعت امام پری خوده او دا بل لر محلی جماعت تلالی ال تر تراوی اکنی اغا بسو نظر کئی بستار دی مولانا پینزل لسمنت فرق بزیاد بنی چې ښه ښکلې مزېدارې او په دې لنډو صورتونو تراوې کې نو پنځه څلوېښت منټه یا پنځوس منټه پې لګي دغه پې لګي زیات پې دې نه نه لګي نو چې ته بل ملا لځې نو د نیمې ګنټې نه مخکې خو یې څه ووایمه نو یقین مې نه دی که دا تراوې د کلاشنکوف په دا ګولو کې په خوله کې ورکړې نو مې زر دله نه شي کولی دا نیمه ګنټې نه زیات زر خو نه کېږي دې نه هم زر کوي دغه مونږ نه لري بیا
یعنی میں گینٹے نے امزر قیدہ مند نرے فقوا زمان پا جی جمعات کے زمان بابا جی سر یو داگا دے رہو یو سوات استاد خدا دیو بخیوس مل دے فقوا یو وہ نو مشران قیسے کئی منگ وارو یادم نرے وی اگا جمعی انو چی تراوی بے کوئی نو ویو خلکو تبیو چی دروازے مند دے کے تیزگام بالو زی دا ترمی دا خو مند نرے دا خو خدا پوری ٹوکی دے منس خو گورا اللہ پہ عبادت تے دا اللہ راضی کول لی نو پدا سی طریقہ ہوکا چی تا پہ اللہ راضی کے دا سی نا چیز بس پہ یو منڈا غرز غروز تے جوڑ کے نای پا قرد سوک پی جو نای پا رکو سوک پی جو نای پا قومہ پا جلسہ سوک پی جو دا قومہ گوری دا رکو نا پس ادرے دل اور دو سجدو پا میانس کے دا ناس تا دا ضروری دا گوری پا دا دے اونکڑا دا قومہ نو زمان دا اکثر امامانو پا نیز منز بلکل نشو گری نقصانی خود دے دے نو لا سمع اللہ لمن حمدہ چیوے نو لک صبر وکچی مقتدی ربنا لک الحمد خود در پسی ہوئی کنا نو ربنا لک الحمد تا مقتدی نی جوڑی چی اگر ری باندی خود تلفو در ری دی بیا سجدی لرسی دی پالوان مولا دیتا ہوئی پی ادرس کے لگی آدھے دا گناہ دا مولام زان غرق و قومی مغرق دا سو منٹ فرق بیدہ تیز و تراو پیندل لس منٹ یا شل منٹ فرق بمنی خشل میں انٹا شو نو چیتا بل جماعت تا دین لس میں انٹا خود یو طرف نو لگو لس تیرا بل طرف نو لگو نو پیدا رسو قاضی لگو کور تا خو مخ کلانا لی خوب خود مخ کیو نکا کر تیر بل جماعت تا دین لس میں انٹا خود پلا رہ لگی او چی واپس آجی لس دی بیا پلا رہ لگی نو خودی لہ نور کیو پلا رہ تلو رہ تلو باندی وقت لگی خودی لہ دا ٹیم ورکا کن نو تراوی لگی میرا بانیو کے پقلار کن او چی کم مولے پز منڈا کئی و تو وی استاجی منگ دا خودی منس کو زان نخلاسو بیگار نرے دا او سوارا چی سوک زر زر منزو کی او دا زان پی پی نکی دیتا دا منزغل وی حدیث کی نبی علیہ السلام دیتا دا منزغل وی لی دا منزغل لی او دا منزغل دا غل گناہ سدا چی دا تراوی اوشی کنا یا دا منز چی زر زر شوی دی دا فرشتی اللہ توڑی الہی یسعد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفعه دا برا اللہ لزی نو چی اللہ تلار شنو پر وردگار فرشتو تا وی پا دی مخی ولا ورو قرد وی دا ما دارو منظور ندی خواری دی مکلا پتیارے کی جماعت تم لالے وقت دیم زائے کا او مخ دی پر روخانہ نکا مخ دی پر تور کا او اللہ تا رزان لانتی کا دا خدای غضب کی رزان داخل کا نو پدا سی منس لس منٹا زیاد ٹیم دی پیو لگی کن نو میرا بانیو کے دا علماء مولیان سیبانو تم دا درخواست دے او تاسو تم دا درخواست دے چی مولیان پوئے کے وے نا استاد من خو بگار نلے خدای سر لو بٹوکی خو نکا خب پکلار قومہ کا و جلسہ کا و پیت مینان سر زمون د خلکو رو جماعت لګیو پټی ځان پوی کې مونږ لګا غلطی کو یو سړی عذری پکور کې رو جماعت کې ټیک دی یو سړی دی هغه په اجره کې څه عذر دی باران دی دشمنی دی یاره د ماته کې نو خیر خو چې چاته عذر نی نه هغه په جماعت کې رو جماعت دی اوس خو هغه روجی نه دی کنه جماعت کې سړی یو کجورو خوري یو ګټو بوس کې او بیا مونږ کې زیر مانځ نه پس بیا پورا ډوډۍ موډۍ خوري دا سیمه کوي چې سړی پورا ډوډۍ خوري او بیا راځي رچانه یو رکعت دی چانه دوه رکعت دی غوره دروځي بیا هغه ثواب دی کم شو د تکبیر تحریمه خو ډیر لوی د لاندې کول ډیر لوی اجر او ډیر لوی ثواب دی نو یو ثواب دی بټ او ګټو دا بل غټ ثواب نه ځان محروم کړ خله یو نکړ په کار دا چې مسلمانان په جمع سوک 15 روپے سو پلس روپے سو شل روپے چرچا وسر سی هغه کجورې وروړي او په رمضان کې خمدې دار درستخان په جمعات کې خورشي په غیبانې کجوري ونولي او ګلاسونه جک کې وبکې دي شربت تم پکې ضرورت نشته یو یو دانه کجوره او ګلاس وبوس کې بیا خپل مونږ شي سړی د خپل کور ته ډوډۍ دی خوري پاپا وخت ما خدا شي نه دی خو دا مې نه دی خو په مکه مکرمه او مدینه منوره کې الله دې مونږ او تاسو بوزي په خدای یقین کوو درو جماعت یې درې خصوصا په مدینه منوره کې د مازیګر نه پز درستخانونه ولګي ما زیگر من اگی پا اولمبی مثل نپس کئی لکا اس پسلور بجے ٹیم دے کے پینزہ منٹا و لس منٹا دا پاس پسلور بجے اگی دا ما زیگر منس کئی دا دو گھنٹے ٹیمی دا نما خام پورے چی من سنگ اوشو خلق زان لزائی ننی سی جماعت خو عظیم و شان جماعت تیغا دومر جماعت تیر مدینے منوری جماعت لکر تو رنگزو دا کلی عمرہ چی ٹول دا بانڈی او دا پیرانو دا کندی او دا آغا سر او بل سر یوزے کے دومر عظیم لوی جماعت تے نو سیبا چی سنگا دا غوشی دا من دا مازیگروشی نو پلاس پلاسٹک والا درستخانو نوی اگا گولو بس اگا با فورا زان لعرب و خپل نوکران ساتی لیوی دیل مستقل تنخواور کئی او بچی زامن امراشی درستخان بخورشی دا دو سفو پمیانس که بدل تخورشی التا بخورشی التا بخورشی طول حرام دا درستخانو نو ندک شی پلاسٹک والا زیدان لخلکو نسی نو چی سنگا زی اونسی نو دا ماشومان دا پوٹی پوٹی نی دا بچی
زمونږ دا بچی څومره روان کاری جاړي درته هلته دا ټرین کړي بلد کړي دا ماشومان په دې جومات په دې لارو کې خواره شي نو چې ته چا اودس دې مات کړي او راځې یا جومات ته څوک راځي مټه به دې نیسي اور پتا به بوزي بابا را زما سره روزه ماتک بل برانی سے گورا پا حدیث عمل دا دا غی خلق دے بل برانی سے ما سر رو جماعتا کا بل برانی سے ما سر رو جماعتا کا پریدی دے چرتا دا دی مٹا دی کلکونی سی لستونی بے نیولی و مینت بدر تکی پاگا خواگا خشتارا بے کی پاگا ماشو مجمع الا ما سر رو جماعتا کا الا ما سر رو جماعتا کا الا ما سر رو جماعتا کا نو دا جماعت طول دا دی رو جدار رو ڈکی سوک یو زیناستی او سوک بل زیناستی سوک یو زیناستی سوک بل زیناستی مونگ با یوزے کے یو سالی واغا بسر ورم رو جماعتا نو بس هغه مونږ ته بیا ډېر کلک شوی چې یار تاسو به دا مهرباني زه درخواست درته کوم چې تاسو به دلته ما سره په درسته خان روژه ماتوئ مونږ ډېره ښه چې سه عذر نه درسره بیا ماتو نو مونږ به همېشه هغه له ځان نه رسو په دې لارو به خلکو رانیو خو مونږ به هغه له ځان رسو یو ځل نه مازدیګر د مانځه نه پس د نبی علیه السلام مبارک سلام لل داسې ټایم کې لاړو چې وخت راباندې لږ ناوخته شو سلام مبارک نه فارغ شو راتلو یو ماشوم بچی غالبا د یاد نه لسو یا یولسو کالو اندازه تن د کوټې بچی مو مونږ سره که جیب کې کجوري په سلور پنځه هغه څښاک کجوري چې څښاک تریو بنتي دي هغه راسړی او بل ملګری جیب کې زر غلغلې غوندې ومنډو چې دا څښاک کجور رانه څوک وانخلي خدایا مسلمانه یو دی بل ورکړو د هغه د روژې ثواب دی وګټو او هغه ماشوم ماته قسم واچو الله باندې باور وکړه نو داسې د پنجرې مبارکې دا زوړ جمعه او نږدې خښته دی کې درستخان لګولو بالکل د زوړ جومات په داخله کې مزیدار دی کې درستخان لګولو نو یو بوډا بابا ځوان پلار یو یا به پلار یا به ترو غالباً پلار به نو هغه پلار ته بوتلو نو دی مونږ یو تاواله کړو نو هغه دلته کېند اما شوم په منډه بل بیا لاړو اما شوم به ته او یو یو کس به د مټه نیولو او دا چې د لاس کې به ول لاس داسې منډلې چې نه لاس خلاص نه کی کوټه نه ماشو او را به پلار ته به حواله کړ درسته قانون درې سلوري مکمل ډکل ډکه کل بیا په درسته خان سپراتی په جمعات کې دنه کجورې په مزیدارې پرتی عرب دی قسم قسم کجورې اعلی چا باندې کنزلی پوری کړی پچا کې دنه بادام منډلی و سره داس یو رکوټې غوندې پیالې د مستو وسره مستو وسره او ډبل ډوډۍ وسره دا درې سیزونه په مدینه منورې په جمعات کې ډبل ډوټې زیاتی سیز دنه پریدی نه سعودي حکومت والا ګنې هغې دومره لوی خیرات کوي چې د جمعات نه کم بار خلک دی د دروازو نه بار نو هغې باندې چې هغې کې سی به دومره خوراکونه پراتي چې روجی دیګونه خلکو روړي په درسته خانونو باندې لګولي او دا چرګان پکې روغ روغ چرګ پکې پروت میوې د دنیا چې چې خلکو ما بل ته خلکو ته به زمونږ وطن کې خلک وایي چې عرب خیرات نه مني عرب کې خیرات مې خدای به زمونږ تختې راغه الوابې غبازي مونږ چې مړ یو چې تختې الوا پکې ماشوما بشیر ابن نخري ماشوما نه ابن نخري ماشوم د چاغه تختې الوا کې لته ولور کې خو غرضې زمونږ دا خیرات دی یا شبی جمعه او پنجشنبه شپه او چهارشنبه شپه دا سل ویختی له واسه غدا نو مد پاره خپل دا قصې پیسې عرب خیرات عرب کوي په خدای یقین کوي چې حیران بشه کړه جمعه نه بار د دنیا دا تور تور نه د نایجیریا او سودان ولا هغه نه بختان ورته کار ویلی په یو درسته خان کې نه دا غین هغه میوي را غونډه کینو بل لاړ شي چې په بل کې نه هغه و ته چغوي چې حرام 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 دا مکه نو بل درسته خان له وجه دا غین هغه میوي را غونډه دي دا بعض خلک بګی داسې قصو والا نه لیکن اکثر خلک په درسته خان بکینی تا ته پکې هر قسم خوراک او هر قسم میوه خو په جمعه کې د نمون چې د بار روزه نه ماته کړې جمعه کې د نماتول نو هغه کې تا ته ماسته او کجو نو خبره مې دې پر کړم ماشوم چې کینولو نو هغه کې د عجوه کجوري کې خو عجوه کجوري چې نن سبا ورشه په 55 او په 60 او په 80 ریال باندې یو کیلو ملاوي دیتا ما وی ګورا د الله دا خدای خوشالول دیتا وی لن تنالوا البر لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون چې دان لري کوم شیخ وخت بل لور کې د دې نه غټه نیکی بل نشته دي نو خدارنګ د مکه مکرمه حزمزم وبره ته پر دې یو یو کس ک پینځه ګلاس است یو کس لو ګلاس است یو کس ګلاس است کیغه ته باغه ګلاسونو ډکې مخې ته ورته یک دي او بیا رحم پکې جیبه ده کنه چې خلق دا زمون خلق دا پس خورده چې د بل نه پاتې چې د دې نه کړکه کوي هغه عربو شیخان چې هغه کرول پتیان او ایرب پتیان دي هغې هغه د روجمات دا نه و چې دا د خو زیړی دی وایي دا د خو د کینسر بیماري ده وایي دا د خو د دمي بیماري ده پېشمنې بیا دقه چلي نو زما رونو په سنتو عمل کوې ښه په سنتو عمل داسې وکې چې بانګ نه مخکې جومات کې ځان ته کجورې یو کس راوړي دوه څلور کسان راوړي او چې سنګ بانګ وایي یو یو کجوره وخوره یو ګیلاس اوبه ورسره وڅکې نو چې لس ګنټې دولس ګنټې روژه دی نیوله په هغې مړ نه کړو نو په دا لس ګنټه مونځ هم نه مړې
او بده مشکل او کجوره دیمو خورا نو په اول وخت کې د خپل ماخام خپل منځو که خمه دې دار او مازه نه پس کور ته ځه بیا که پی کوړې خورې او قسم او سیخورې او کار څخورې بیا خپل کار کوا خارونو بلا خبره صدا پیشمنی بکه پیشمنی ته حضور پاک مبارک د برکت غذا ویلې ده صحابه ته وی هلمو الی الغذاء المبارک اواز به وکړه برکتی خوراک لراشه او نبی علیہ السلام مبارک فرمائی ان اللہ و ملائکته یستغفرون ان اللہ و ملائکته یستغفرون علی المتسخرین چه کم خلق پیشمنی کئی اللہ دا اللہ فرشتی اغیل دا بخنے اللہ پہ مغفرت نازلی او فرشتی ولا دا بخنے دعا گانے کئی